د کهانه شروعات د تاسو وخت کېږي چرته کې تابعات د کنټرول کولو د پاره او قوم متحده ټول په ټول ملکونو له دا حکم ورکړو چې تاسو له بهر کال 15% آبادی خامخا کمول پکاري د حکم د پوره کولو د پاره امریکای یو ډېر خوفناک طریقه خپل کړې و هغه یو ټیسټ جوړ کړو کوم لچې هغه د تننګ ټیسټ نوم ورکړو په دغه ټیسټ کې بهر کال ټول په ټول طالب علمانو خامخا یې غشتله او پای کې بعد هغه نه ګران د ریاضي او د ساينس سوالونه کېدل او کچې چا به هغه سوال نه غلط کړل یا به فیل شو نو بیا په هغه ته جندو سیدو هیڅ قسم حق نو حاصل هم په طریقې سره امریکای به هر کال خپل آبادی را کموله دله پس مون د امریکای آسټن نومي ښار وینو چرته کې چې په دې خطرناک ټیسټ کې صرف 38 غنټې ټیم پاتې و په دغه ځای کې مون سایمن او داغه غټه خور لینا وینو سایمن په دې وخت کې دغه ټیسټ د ورکولو والو د وجه هغه د لینا نمبر ستاخري د پاره چې زړه سبق یاد کړل شم بلخوا دغه دوانو رورو خور خپستر کې په خپل لوب کې مصروف ولې چې په دې وخت کې دغه په ټیسټ کې لا بلها وخت پاتې سایمن د نصیبه پریشان ولې چې هغه په سبق کې سډیر سلیق نو هم دا وجه چې خپل خور له پیسې ورکړي د پاره چې زما د پاره خاص قسم ننزونه واخلي چې کله ها خاص قسم ننزونه واچي نو دینه پس هغه ته د ټول سوالونو جوابونه په نظر باندې راځي یعنی دا نقل یو نوې طریقه و نه هغه د خبر نوم خبردار کی چې کله هم تا په دې طریقې سره ټیسټ پاس کړو دا بیا هم په غزه کې مات کا په دې کې لینا ته د ډاکټر پرکاش رنګ راشي هغه ته دا خبرو کی وستامور په دې وخت کې د هسپتال تختیدو کوشش کوي په سلینا د مغزره په ورکوټ رور د ځان سری کی او هسپتال ته لاړ شي هغه ته په دغه ځای کې د خبر په باره کې پته ولګيږي چې دې مور خو د هسپتال د بتو په کاغذونو باندې دستخط کړی دی لینا ډاکټران ته دا درخواست وکړي یو زما مور د سر هم د هسپتال پرې نګ دی خو ډاکټران ورته صفای انکار وکړي په دې خبره باندې په دې هسپتال کې د حالت نور هم په خرابېدو دی خدای چې دا کور ته بوز او هغه ته د خیال ساتل شروع کړي د مخام په وخت کې دغه ځای د گورنر زوی بلیک وینو او دا هم د ټیسټ د کېدو واله او اوس پکې 12 غنټې ټیم پاتې دغه ملګری الی د مخ کې دغه په انتظار و چې کله هغه دوانه یو ځای شي نو دوانه ډېر خوفناک حقیقت په باره کې خبرې شروع کړي وکړي موږ دوانه فیل شنو بیا موږ خامخا مړ کړي د دې وجه غوي دا فیصله وکړي چې مرګ نه مخکې موږ د غونټه کې خپل ځانونه خوشاله کله چې دغه د پلار د کسانو بلیک د پام شي نو غوي په زور باندې پلار خواله راوړي چې غلطه کې دغه پلار گورنر ډین دا خبره وکړي چې په دې وخت کې په خپل سبق باندې توجه ورکول پکار د دې لپاره چې دا ټیسټ پاس کړي زموږ په ملک نه نه خلکو هیڅ قسمه سزا نشته په سبب باندې د فوجانو په یو سکول کې دغه ټیسټ کېدو والو چې سایمن هم هغه ځای ته ورسي هغه ته چې هغه کله یو ګارد ودري په دې وخت کې داغه نه هغه لینزونه وګرځي په دې وخت کې د سکیورټي واريو بل طالب علم اونیوي ولې چې هغه په خپل لاسونو باندې نقل لیکلو هغه داغه تختیدو کوشش وکړي خو ګاډي اخر راګیر کی او دا ټول منظر دین او داغه ملګری کېلن د سکیورټي کیمرو په ذریعہ سره ګوري هغه دغه ویډیو نه ریکارډینګ وکړي او یو ریپورټر د کوم نوم چې بندو هغه ته ولیکي د کین پلار با د سکیورټي په ټیم کې کار کو هم دا وجبه چې هغه سره د ټول پټول سیستم پاسورډ او هم په دې طریقې سره هغه به کیمرې کتلې په دې کې د ټیسټ شروع کېدو نه مخکې بلیک الی له بار تسلی ورکړي ولې چې هغه د حد نه سیبا یې ردلې با ټیسټ په شروع کېدو سره هغه ټول پټول کسانو لا ټیبلټ په لاسونو کې ورکړي چې په کوم کې د مغ سری سوالونه راتل شروع شو د دوی ټیسټ هم شروع شي کله چې هغه ټیسټ ختم شي د هر یو طالب علم په مخ باندې یو صفاح کاریږي څنګه کسان دغه ځای ګارد سره چپ چاپ روان شو دا غوینه د خپل ژوندۍ خیر غواړي هغه په زور باندې ځان سره بوز بلیک ته په دې وخت دا پته لګيږي چې ما ملګری الی په هم فیل شوی دا او په دې سره د لینا رور سایمن هم ټیسټ فیل کی ولې چې هغه ځان سره لینزونه نور وړلې بلیک د مغز خپل پلار ترنګ ملو کې د پاره چې د الی بچکا هډین ورته صفای انکار کوي په دې خبره باندې وزه قانون چې هم نشم ماتولې په دې سره د بلیک غصه سر توخیږي او هغه په یو ګارد باندې حمله کوي د پاره چې الی لا تختیدو مقور کما خو ګارد الی هم گیر کو دې سره دې هم اوس دا کہانی یو څو کاله مخکې لاړ شي او دا هغه ورځ وا کله چې اوس بیا په دې خطرناک ټیسټ کې صرف 40 غنټې ټیم پاتې دا ځل د کورن هم ټیسټ او د لینا اخرنی ټیسټ پاتې چې کوم نه بعد دا په همیشه د پاره آزاد شوی با په دې وخت موږ ته پته لګیږي چې دې مور هم مړه شوی دا لینا خپل پوره کوشش کوي چې زه د خپل خور او د خپل ډور خپل خیال وساتم هغه دغه دوه ته په سختۍ سره سبق خای چې په دې وخت کې مسکین را د دې لپاره خوراک راوړي هغه لینا تسلی ورکړي غم مکبا کورن بخا مخه دغه ټیسټ پاس کوي بل خو بلیک لګیاوی په خپل کمرې کې ورزش کوي او ورزش په وخت کې او تصویر ته ګوري کم چې بل چانه بلکې د ایلیو هغه ته به ایلی هر وخت را یادېدله او داغي ویډیوګانې به بار کتل اوس په ټیسټ کې صرف 3 غنټې ټیم پاتې شي ټیسټ نه مخکې لینا د کورن نه هغه سوالونه شروع کی کم چې په داغه نه په ټیسټ کې کېدل او بیا ځان ته درنځ د کول نه پس ټیسټ لپاره ولیکي بل خو ډین خپل ظلم حوصله ورکړي خو بلیک ورله هیڅ قسمه جواب ورنکي او په خاموشۍ سره سکول ته لاړ اتلونه مخکې هغه یو پارسل ډاکخانې ته ولیکي کم چې دغه د پلار د بوډي ګارد د وینس لاسو ته ورسي کله چې هغه پارسل ډین په خپل لاسو باندې کولو کی نو هغه ته پکې د بلیک ټیبلټ ملو شي پای کې په موجوده ویډیو کې بلیک لګیاوي چې د قستله ورزم او د ټیسټ فیل کومه د لپاره چې ما پلار ته لکونته کې احساس وشي چې د ظالم نظام د لاسه په انسانانو باندې څومره سخت تیری او والدینو ته په تکلیف څومره ملاوي
پر دې سره ډین سخت ویریږي هغه د مغز سره دا حکم ورکي دا بلیک واپس د ټیسټ روباسه خو تر هغه پورې ډیر نا وخت شی وغوي د اوسپنې دیوالونه را بند کړو په دې کې چې ټیسټ را شروع شي نو بلیک د قصد ټول پټول سوالونو جوابونه غلط ورکي په ټیسټ شروع کېدو په وخت کې سارا نو جنیبا مسلسل خپل استاد ګلاس ته قتل ولې چې دغه ټیسټ د پاس کولو د پاره هغه ټول کال د خپل استاد خبره منلې و د نه خبره چې دیو مال مخکې دوکه راکې بل خو دغه ماشومان د ټیسټ د غستو د پاره کول دغه ټول ماشومان ته ویډیو خای په کوم کې چې هغه ته دا خو د لشي ډیر آبادی د کنټرول کولو د پاره دا ټیسټ څومره ضروري دی په ویډیو کې هغه ته دا هم وایي په ډیر ملکونو کې د آبادی د کنټرول کولو د پاره وي بوډاګان وجني او چې کوم ملکونه بوډاګان نه وجني نو غوي بیا نوې انسانان نه پیدا کوي امریکا دا فیصله کړې ده چې غوي با په دې ملک کې صرف او صرف قابلیان ماشومان پرېږدي لغون د وخت پس هغه ټیسټ ختم شي اوس دا کسان درمنو والست راشي کوم چې په دغه ټیسټ کې فیل شوی هغه کې د نیتن د سارا او د لینا نوم هم شامل او چې په دې ټول حیرانه پاتې شي او خاص کر بلیک ولې چې هغه د قصد ټول سوالونو جوابونه غلط ورکړي وو د باوجود هغه پاس شوی په اصل کې ګلاس سره له دوکه ورکړي وا او دا غي رزلټ د بلیک سره بدل کړو لینا پوهیږي نه چې خیر ز فیل څنګه شوما اوس هغه ګاډ په زور باندې راخ کلا په دې کې د کینډا چې کله هغه ته پام شي نو یو ګاډ ودري په دې خبره باندې ورینا خو زمونږ د سکول لټونه قابلیت ماشومه وا هغه چې هم نشي فیل کېدلی خو چې کله هغه خپل مشران نه دی په باره کې تاسو نو هغه ته دا جواب ملو شي چې رزلټ بالکل ټیک دی په اخر وخت کې کینډا غزان تر نږدې کی خو دا سه بانه وو د قصه هغه له پلاس کې یو چپ ورکی په دې خبره باندې د موقع په ملاویدو سره دی زینا باغ اختیار وا بل خو کوم طالب علمان چې پاس شي هغه خوشالیانه منا وخلی او بل خو د چې کله ټي وي د پامو کې نو هغه ته خپل پلار په نظر راشي کوم چې د خپل ظالم نظام تعریفونه کوي ما څنګه د امریکای د آبادی را کنټرول کړه بل خو کوم کسان چې فیل شي هغه یو حالت بوتل شو هغه ته کوي ته جامې بدلی کی او دینه پس هغه په کورسو باندې اوتړلی شي په دغه ځای کې د ټولو گاډو په لاسونو کې انجکشن وي چې دې پرې دوسه ټول ته داسو لګي چې دا زخر دی هم په وجه په دې کې بلیک یو چال او چلی هغه زخمی توپ ډرامه شروع کی او چې کله یو گاډ د خپل راشي نو هغه په ځل بیا حمله کوي هغه به هوښ بیا پټ کنټرول روم ته لاړ شو هغه تکي د ګور چې کمپیوټر خو په پاسورډ باندې لاګتي چې په دې وخت کې هغه دماغ د کار په اغستو سره د غزي بجلی بند کی په دې وخت کې ترنده فیدې په اغستو سره ټول پټولا طالب علمان د خپل ځان د آزادولو کوښښونه شروع کی او د غزي ګاډ سره جګړه شروع کی لینا لچ کوم چې خپل استاد ورکړو دغه په ذریعہ سره دا ورکولو کی او بار ته لاړ شي او بل خو بلیک هم د هوا په سوري کې پټ شوی په دې کې میسن ته د مبارک پته لګیږي چې لینا خو تختیدلې ده او غوس خپل کسانو د حکم ورکي چې لینا درا پیدا کړلې شي تاسو په وخت کې لینا یو ګاډ له دوکه ورکي په دې خبره باندې بيزو استاد ما خو بیا بنا صاحب حملو کې په دې وخت بلیک هم غلطه کې راشي او زدغه دوانه یو ځای کار شروع بلیک لینا ته رښتیا وایي ما د قصد ټرو پټرو جوابونه غلط ورکړو او زما پلار زبچ کړي ما چې په دې وخت کې لینا په دې خبره باندې پوه شي چې پاسل کې زما رزلټ دی ظالم سره بدل شوی دی اوس دغه دوانه دغه زنه تختدو فیصلو کی او هم د هوا د سری په ذریعہ سره مسلسل مخکې روان په دې وخت کې هغه سوري ماچی او دغه دوانه د بو یو طالب ته غورځي چونکه بلیک لامبو نه ورتلا د وجه لینا دغه ژوندۍ بچ کی هغه د پوش کې دراوستو د پاره پسینه بدل زورونه شروع کی بیا چې کله پوش کې راشي دغه دوانه او چې کپړې باچي لینا چې کله دغه ځای کنټرول روم ته لاړ شي نو غلطه کې هغه د کیلن نمبر ست وختل شروع کی او د سری د اصل ریزلټ ویډیو هم هغه ته ولیکي خو میسن د سی سی ټي وي کیمرې په ذریعہ سره هغه اوس لیدلې با او هغه ګیره کی بل طرف ته لګو هغه سره لګیا یو ګاډ له دوکې ورکي او کوم کسان چې فیل شو دا غي د بچ کولو کوشش کوي خو هغه ګیر کړلی شي په دې کې کیلن هغه ویډیو هغه رپورټر ایونت دی ته ولیکي ول چې د لاس ویډیو وا د کوم په ذریعہ سره چې دنیا ته دی په باره کې پته لګي دی شو کله چې دی خبره په باره کې گورنر ډین ته پته ولګي نو اوس په دې خبره باندې مجبور شو دا حکم ورکي چې لینا د پری خو دري شي لینا ته اوس دا ویل شي چې ته پاس شوی او په دې سره خوشاله شي او بلیک ځان ته رانږدې خو بلیک اوس په زور باندې په کرسي باندې تړلې شوی او د نور طالب علمانو غونته کې انجکشن په ذریعہ سره به هوښ کی نو اوس ته پس دغه سکول ته اوس په دې باندې کولو کړلی شي او کوم چې پاس شوی طالب علمانو هوی په خوشاله باندې د خپل مور او پلار سره ملو شي او لینا د خپل وړي خور د کورین سره خدا قصه دغه ته ختم نشي په دې وخت کې مونږ ته د ډیر عجیب راز په باره کې پته ولګيږي کوم کسان چې فیل شو نو هغه غوي په ټرک کې باچي یو ځای ته بوزي چې د کې وی ویني چې هغه کوم کسان چې فیل شو هغه لا ژوند دي او په کارخانه کې د مزدورانو په توګه باندې کار کوي دا مطلب چې غوي وجري نو بلکې غلامان ته نه جوړ کړو د پاره چې غوي باندې مونږ په مفتو کې کار کولی شو په دغه ځای کې بلیک د خپل منګیتر ایلی هم په نظر راشي چې په دې سره دغه ټول غمونه هیر شي تاسو ته دا نه کہانی څنګه ولګیدا ما خپل قیمتي رائے په کمنټ کې ضرور راکې ملاوي ګوبا په نوې ویډیو سره مال راکې اجازت بای بای